جماعة ربنا طولو كشران ومشران تا اسلام عليكم دا دا اختره گرو و دا دا مسکان دا اختره گرو چهلا و مخی مسکان و دا بس خبر خفشو دا یو بلنا نو دی اغشت با دا گوله کپلا دا اوس واپس کی گی خپل گرو تا واپس اختره تزی و اختره سر سهم کئی 25 کات کی دا والا اختره گرو دا 25 کات کی دا مسکان سهم دی سیجا و دا دونیمی کات کی گنانگار دا سيدا وداخل غروتا واپس کیگی وعليكم السلام تعالی